على الرحب نحييكم وكل الورد نهديكم على حب نلاقيكم. ابو قحافه پیژنئ سوکو پلار د ابوبکر صدیق رضی الله عنه رستو مسلمان شوی ابو قحافه رضی الله عنه یو ځل نبی علیہ السلام بس خبر وکا لا مسلمان شوی نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دې سینه کې سوک ورکو الټه راوړ سورن نرم دلو دومره نرم دلا چې کله اساره د بدر راوستې شو ناغوی حضرت معاف پکو عمر استاس خرای دا وی حضرت زه خو يم چې د چا په خپل خپل کم رشتہ داران دي دا غینه په خپل سرونو دی بلا بیا زموږ مخې ته وړي وی ابو بکر استاس خرای دا رضی الله وی حضرت موږ مالی طور سره کمزوري اوسو کمزوري نو یو دا کمم دوی معاف کو او فدیت نه واخلو نو یو به موږ مالی طور سره شو مستحکم بشو او دویم دا چې موږ به یو احسان ورواړو صبر ورواړو احسان چې ګوره غلطیم د وجلو کړي دا خو موږ بیا معاف کې نو شاید چې ردی احسان د وجه ایمان وروړي او شوم داسې به ایمان وروړي لکه عقیل رضی الله عنه د علی رضی الله عنه رو عباس رضی الله عنه د نبی علیہ السلام تر داسې نور ځینې خلک چې هغه بیا ایمان وروړي او بیا د علم قدر تو ګوره ها کومو کسانو سره چې فدیه نو کنه او غیل لیک پړ ورتلو نبی علیہ السلام وته فرمایل استاسو فدیه دار چې زموږ ماشومان ته لیک پړو خای سو تو ہے زمون ما شومان ہوتا لیک پڑو خائے چاغی لده لیکائے چل ورش داغی دغا فیدیو لہذا غی بناستو او دو مسلمانانو بچو تا بے سخول دے لیکلو چل بے و دخولو نا چلگو خلقو ازدکو نا داغی نا نورو ازدکو داغی نا نورو ازدکو سلسلہ سشوا خورش دا طول سیرت دا نبی علیہ السلام دے سلے سیرت دا نبی علیہ السلام نا دمر رحم دل انسان ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اگر سکئی پلار لے پسینہ کی سک ورکو اور اخلاص کو اگر نبی علیہ السلام لے شکایت للاڑو نبی علیہ السلام وی ابوبکر دا سکے تو دا دی سکڑی دی اوی قسم پا اللہ تور را سر نو حضرت گینی سر میں تے وہ زمان مخامق پتا پسی سنگا خبری کئی دیتا سوئی دینی او ایمانی غیرت ہوتا ہوئی دینی او ایمانی غیرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ عنہ دلوی دشمنوں والا سڑے تیر شوے دے دیر دشمنے وی ترک مامائی راغلے دے آپسلے حدیبیہ کے دا نبی علیہ السلام سر خبری کئی نو کلج سڑے منت کئی نو گیر للا سڑی کنا نبی علیہ السلام گیری مبارک لے لاس یوڑو د تور رویستو د تور هغه لرګینی اسړه پاغي ول دا لاس اوهلو وی لرکه دا پلیت لاس ته زما د پیغمبر پاکي ګیره له موړ او ای پلان کې نی و یم کنه زه خو استاوسم اتلس دشمنه پالما وی ما هر سم معاف کړی دي ا د جاهلیت قصه وا زما دشمنه مشمنه نشته دي تسوي دینی غیرت ایمانی غیرت ستا مخامخ خلاف شریعت کار کیگی نچستا پتندی کی گنجی مرانه لنو تاکی ایمان شتا بے بو یر سڑے خپل قبر کی سملی مڑ خپل کار بک نن زمونگ دایو اللہ جب جوڑ دے وكل الورد نهديكم على حب نلاقيكم بصرح الجامع نسمو على الرحب نحييكم وكل الورد نهديكم على حب نلاقيكم بصرح الجامع نسمو